خور تور سي دغه د تور دنیا نه د خراب دنیا نه پاکي دنیا تراله بالکل هغه خدای عوام له ما جوړ کی تاسو مخه جوړ کی تاسو نه خدای پاک پر دې خوشاله شو ډیر ذات الله پاک دنه خوشاله شو ما کوله پرې ده په دې خدای رمضان شو خوشاله شو اسمان کې بل هم خوشاله ما باندې نظر کې چې راته بد کړدان نه ما وخت خپل بچو ته مزه خو خېټه لپاره وتی ما کرے دې بل لپاره ده د ماچس د تیلي د ماچس هم سره غمو ار سبب خاون چې خاص لاس واغسته چې هغه بیا نغیب یکم لارشی ټیک شو مرنه خورجان د استاد ان شاء الله ارمیش کې برازو په 1 تاریخ باندې او تاسو ربه همدا کښانتې مرسته کوو دا میشن دا مقصد دا بجاری وي یو چا چې سونه ډونیشن کړی دی اوس چې دین استاد 57 سره مونږ سره ډونیشن روړو سودا مونږ روړو پای کې پراز بای چې دین زمو د دوبه روړ دی هغه 2000 روپیا ماته را لګولم به سفخان بای د سودینه 4000 روپیا ماته را لګلې وي قاسم صاحب د چمن د کوټه نه چې دین 5000 روپیا را لګلې فرمان بای 500 روپیا را لګلې وي کرامت خان چې 2000 روپیا لګې او میا محمد الله صاحب چې دی نو 2000 روپیا را لګلې وي دا شټو ټوټل راجمه کې نو بیګا د سیمه تقریبا 15500 روپیا چې دی دا غو ډونیشن شیو په دې 15500 کې د خوراکي ماتو چې تمال سودا مودارول نو دا سودا اغه لیست دا وزر ټولو پښتنو سره شیر کوم سودا چې دا نو تقریبا د 7300 د اوړو چینو مينو پیسې را لې او 1050 روپیا چې دي نو اغه پکی د سبزی ما باندې چا صدر وا چو کنه ما زب چا پکور کې نه ملل دی اج را پخته په دنیا ورګه سکر سره خکې چې تازه نه مخکې ته دنیا د سپت لګې د زب بولې په زه خو بیا پکور کړم زب خامه خ بیا وتم د خېړې لپاره رزق د پاره خامه خ بچی دی غواړي او سختنګ ای سوک نه چانو دی خو تاسو چې ما سودرې دی بس تاسو الله ما باندې مهربان کړی او ما ته دې ما باندې خو پاک مهربان کو الله پاک زما وسیله و باسه لږه ما منځ کې مدا یو کله موږ کو کله موږ اوس په وخت مونږ زم کوم نشپې تاجود هم کوم او دتم دوا کوم او ټول عوام دوا کوم سوغه سره پیری ګران ګران کې لخه کې نو الله سره سل پټند خو کی پرغوخته کا تر امن ساده راځو کور باندې کې نو الله تعالی جو دنیا با اخرت دنیا خیر خسته کا مسلمان نفس په ته دعا کې او کوم واده چې مونږ تاسو سره کړی دا سولار دغه خوشاله کې الله دې بنده مخه زاده کې خدای دې کامیاب کې او خدای دې پړه کې مونږ له مسافر نو خدای روح جوړ کور ته راوسه کې په خیر خیر سزم دعا واسره خدای چیرې نه خپکې ډیر مرګر استاد نمبر ډیماند کې او چې نمبر راکوي د دې بس ایزی پیسې اکاونټ دی ما ورته د دې چې مخکې ما کومه پیسې وینو هغه چې دا کم ځای کې وا کم هغه انټی شو نو مې هغه ته ما سېټ کړې وې مو ته هیڅ نه ریکارډ نشته نو نمبر ډیر غواړي نو نمبر ور کم ستا ور نه کم ستا اجازه ته جی نمبر خدای رښتا ما د میډیا باندې پیسې راکړې خلکو مې کیسه حساب کوشي ته ما لګه ته ما صدقه کوي خوشتال لړکې نو نمبر زو خورو ته څه ضرورت دی تازه مارور خیر دور مخامخ پر کې او څه شي هغه کنه سرګ پوړان دی بیا څو نو نمبر ته څه ضرورت دی ته تازه مارور کنه نشته زما ایزی پیسې چې وي شنا دي کار مې خپل نشته دی بینک اکاونټ مې سره نشته جی نشته اسم مې نشته ډیر مرګر شي دی وی کمنټ کو په ما رد بدوې ماته کنزلې وکړې پرسنل ز پخپل کنزلو نیم خپه ما دغه مرګري دغه پښتانه معاف کړی دی دغه وجه دا د چاوي ته د حقیقت پته نشته چې چاپرچل کې 50 تیریږي څنګه چې د خوروي په دې خور ډېر سخت تیر شوی دی او هغه سخت دا پروګرام 50 منټ د خور هغه خبرې کومه په دې کې شامل کړې نو زموږ چې تاسو باندې سا واخلو نه بروټه خوري د بهر ملکونه روریان دی لفاق ولا ورک ورکړي هغه داس خوریان سره ودرېږي مال د یورپیم نه راکې نو زه دغه تناسم چې لفاق د غریب پیسې جیب کې واچو هغه زما په کپن باندې ولګي خو زما په سوچ کې ما سره مرګتیا وکي چې پر ورځ د قیامت الله فاق ته زموږ غاړه زاده وي اور نالک تی وی د سوشل میډیا په هغه ورکرانو باندې څوک چې داسې خوريانو او څوک چې د غریبانو پیسې خوري دا وی د لکبل بیګا چې ما سره سونه مرابطې شوې نو ار یو مرګری پکې دویم دا خبره کړې ده چې ما خپل کی سوشل ورکر له پیسې ورکې هغه پیسې غریب ته ميلون شوې ستاره لکبل چې دینو داسې غریبانو چې دی هغه په جسم ورکول باندې مجبور شي کو ستاد یو یو روپې چې دا نو د تاته راتلو د تاسې حقدار تر رسول نن به زما داسې خور چې دا نو هغه داسې پټي ویډیوګانې وته ما نه کولې نن بچ دینو دغه مسافرونه دغه دیوبه د سوشل
ورکرانو نه نفرت نه کو دي سوشل ورکرانو ته بیرو پیوال مایک ولا نه وي زنده حالت ويم په هغه سوشل میډیا ورکرانو باندې سوق چې د غریب پیسې وي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورې عوامي عدالت زیم تاسو کوربا آیا شجر قدرمندو د چکلی خلاف زما چې کم مشن دی هغه روان دی اوس تاسو مرسته ما سره ده لومنې خو زه د هغه پښتنو ډیر شکریا ادا کوم چا چې مرسته وکړه چا چې زما سپورټ وکړو او زیم افرین دي شي او پاغه مور دي شي او چا چې پښتون پیدا کړی دی ما خو یې زموږ په انوایرمنټ کې دا ځنګل قانون دی یا دلته موږ په ویرانه کې یا ځنګل کې ژوند کوو خو چې کله ما د دې خوراکي ویډیو خوپیا اپلوډ کړې وه نو په هغه کې ماته محسوس شوه چې پښتانه یو موټی دي پښتانه د خپل خور سره ودرېدل نن به هغه خور سره زه ښکاره ویډیو کوم د دې نه چې کومه مخکې ما ویډیو کړې وه هغه ما خوپیا کړې وه او وجه دا وه چې ما معلومول کول چې د دې خوراکي مجبورې شته او کونیشته آیا دا خپل خواهش باندې دا غلط کار کی کنه د دې مجبورې دي شاته نو هغه خو تاسو پښتنو او قتل چې دې کمې بیماری دي د مور مسلې دي د پلار مسلې دي بچی دي کور کې سوکنه لري ځوان او دا د واحد د کور یو فرد او مجبور شو چې دا کار سیورو هغه مجبوریا ماته ست کې خو دي د هغه مجبور په لړ کې ډیر مرګور چې ما سره رابطه وکړه د سر دي خوراکه سره پم خبرې کو او چا چې سونه ډونیشن کړی دي تاسو خو دا شاټونه هم قتل د خوراکه سره ما رابطه کړو په موبایل باندې چونکی دا ویډیو مونږ یو 15 ورځې مخکې کړی وو دا 15 ورځې د خوراکه بالکل په کور په دې کمره کې تیری کړی دي نارې پیوم تیری شوی دي نارې پیوم تیری شوی دي او سودا ورکر ختم شي وسو سودا خو مونږ مخکې چولې ملګر شانتي خوغه د روز نیمه وو اوس چې دین استاد په تاون سره مونږ سره ډونیشن روړو سودا مونږ روړو په هغه کې پراز بای چې دین زمونږ د دوبه روړ دی هغه 2000 روپیا ماته را لګولې بي سفخان بای د سودینا 4000 روپیا ماته را لګلې وي قاسم صاحب د چمن د کوټې نه چې دین 5000 روپیا را لګلې فرمان بای 500 روپیا را لګلې وي کرامت خان چې 2000 روپیا لګې او میا محمد الله صاحب چې دی نو 2000 روپیا را لګلې وي دا شټو ټوټل راځم کې نو بیګا د سیماته تقریبا 15500 روپیا چې دی دا غو ډونیشن شیو په دې 15500 کې د خوراکي ماتوي چې تمه له سودا مودارول نو دا د سودا اغه لیست دا وزر ټولو پښتنو سره شیر کوم سودا چې دا نو تقریبا د 7300 د اوړو چینو مینو پیسې را لې او 1050 روپیه چې دي نو اغه پکې د سبزی را لې دا ټوټل چیراله دا تقریبا 8000 او 3500 روپیه چې دي اغه را لې تقریبا سکم 2000 روپیه چې دي سو 2000 روپیا سره پاسو 2000 روپیا چې د خوراکه مسری د بولوم اوس ورکوما کیش اور د کې چې دی نو دا سبزی د 1100 روپیا راتله هده کې سبزی ول زموږ یو روړ دی زرتلی بای هغه پکې یو ګوپی د خپل سره ډکی هو د مورتیز یو خوراکه لغریب لور د 100 روپیا چې دی نو غوانه غشتي هغه دا سره کړی نو دا غرو یو جهان مونږ خوشاله شي خوراکه مازرت خو تمام مخ کې کړو چې ماته نه خوپی ویډیو حکومت ته پوهه کړې نو تا ماته خپل مجبورې نه ویل یا به تیارې تل وی ټیم کې زما مقصد دا و چې زستا مجبورې او ګوربا او ته د کار نه منشي او لا پرواز د خوشاله شي پرواز د اخرت چې دی نو الله پاک په زمانه ته پوس کیږي چې ما الله پاک مال د جبه طاقت را کړو او مال یو پلیټ فارم را کړو او بیا د سی پښتانه چې دا غوي ل 40 روپیا وس کېدو نو پاغه لړکی ما د خپل میشن سٹارټ کړی دی کم روډیانو چې مرسته را لګلې ده نو ورمنه خو دا غوښ کړم ته دا کا ډیر ډیر کامیاب کی خو ډیره خوشاله کی د دې پزیر له خوده کورولا روپی ورکی خوده سکم داسې نه کوي ځکه چې ما من چا صدر واچو کنه ما زب چا پکور کنه مل دیا جره پکره ته په دنیا ورګه سکرا سره کوي چې تا زنه محکمه ته دنیا د سپت لګی ته زبولې په زه خو بیا پکور کړم زب خامه خ بیا وتم د خجری لپاره رزق د پاره خامه خ بچی غواړي او سختین کې ایس سکم نه چانه ودري خو تاسو چې ما سودره دی بس تاسو الله ما باندې مهربان کړی او ماته ما باندې خو پاک مهربانه کو الله پاک زما یو سلو با سره ځکه چې ما منځ کې مدایو کله موږ کو کله موږ اوس په وخت مون زم کوم نشپې تاجو دم کوم او ته تم دوا کوم او ټول عوام ته دوا کوم سوغه سره پیری ګران ګرانه کې لخه کې نو الله سره سل پچند خو کی
ټول پښتانه تاسو سره ولاړ دي زما دا ورکشاپ چې دا ډک او دا نن خالي اتوار دی په دې کې چټیا نیم ډیرو مرګرو چې په بینک پترو باندې خپل ډونیشن را لګل ان شاء الله سم مرګرو نیم چې دین غوي وي چې موږ تاسو له کار شروع کوو ان شاء الله نو کور دنه نه یاد کپلې څنګه چې تا خوښه زغار کړو دا غوي چې ان شاء الله تاسو به کارم شروع کړئ مسله له علوم رجن ور کې خو لري کامیاب کی سوق چې کوم خلک انسان سوق د مجبورې نه کې مجبورې نه قسم په خوده کنه تاسو زما حالات ول دو کنه تاسو مله کوټم راوسه مله ته تاسو ما باندې ساده ورځ ما رور په شمه ما اوسه پوچا ساده نه چا ما دې خبرې کړنه چا په کور کې نه ولې ما دې اجر په عوام لم ورکي دې اجر تاسو لم خدای په قدر کوي زه په کور کې نه سم زو داس کوم نشپې ته اجد کوم عوام ته دوا کوم تاسو دوا کوم چې خدای په قدر ډیر ما ډیر ژوند لور کې خدای په قدر بند مخه آزاد کې سګر سره پین په دې ګران ګرانه کې سګ زما سره خکې خدای په قدر ته سل پچند خو کې بس تا چې کوم تاجد شروع کړی کوم دې شروع کړی اب هم د کشن دی جاری ساتي او نن به د پښتنو سره مکمل داسې واده وکي چې د پښتنو دا پیسې چې دي زتا ته ما دا تر پاسو 2000 روپۍ چې کوم پاتې شي دا ول خوره کې الله دې خوشاله کړي خیر کامیاب کې سګرا سره کې الله سره ډیر خو کې دا پیسې زتا ته خوره کې یو خبره زتا ته دا کومه چې دا د سعودي نه دوبې نه یا د کوم ځای نه پاکستان کې کوم رون را لګري دي دا ته پته چې سعودي ته چې لاړ شي دی په قرض لاړ شي شپږ 2000 لک روپۍ به ځنه ول اغه خپل کارستونه کتل اغه ستا عزت ته کتل نو تل بنن واده کې چې بس ستا ارسه چې دغه ستا د کوټه شي ستا د درشل شي او ستا چې سم مجبورې وي لغه ته ماته ویل شي او بیا ان شاء الله پښتنو او واده کړم دا ان شاء الله خو ته به دا واده کې چې کوم ستا ژوند هغه ټیک نو چې پر ورځ کې ما زمو غاړه بالکل صحیح خبره ده بالکل خبرو او الله تعالی اخرت او دنیا خسته کی ته ما باندې ساده راځه تا ما ته زما خې کړم هغه زما سود د بیا دې خوده خوشاله کی دا سي د خور چې پاره کې تا یو ګیله کړو چې ټول خلک پښتانه چي دي نو ما ته رنگینې خبرې وکیا ما ته چې زبا دا کوم دا کوم د پساده پچانې چې چا دې خبرې کړې ما ته چې کوم خبرې کړې ما خپل ته غرزولې وي خو پته نه لګي چې ما سوچ مې یاد دا انسان دا خبرې چې کوم کې بالکل صحیح څه پیدا به کې سیو خيږي خپل مې زمير دا خبره غوښته کړه تر امن ساده راځه کور باندې کې ولې الله تعالی جو دنیا او اخرت دنیا نه خته خسته کا مثلا نه پس پته دعا کې او کوم واده چې مونږ تاسو سره کړی دا ټول چا سولار دا خوشاله کې الله دې بنده مخه زاده کې خدای دې کامیاب کې او خدای دې پړه کې مونږ علیکم مسافر دې خدای روغ جوړ کړ تر اوسه کې په خیر خیر سم دا واسره خدای چې نه خپه کې ډیر مرګر استا د نمبر ډیماند کی او چې نمبر راکوي د دې بس ایزی پیسې اکاونټ دی ما ورته د دې چې مخ کې ما کومه پیسې وینو هغه چې دا کم ځای کې وا کومه هغه انټی شو نو مې هغه ته ما سند کړی وي مو ته خوشاله ریکارډ نشته نو نمبر ډیر غواړي نو نمبر ور کم ستا ور نه کم ستا اجازه تا جی نمبر خدای رښتا ما په میډیا باندې پیسې راکړي خلکو مې خسي حساب وشي ته ما لګه ته ما صدقه کوي خوشتال لړکې نو نمبر زو خورته د څه ضرورت دی تازه مارور خیر دور مخامخ پر کی او څه شی هغه کنه سره په وړاندې به یارسو نو نمبر ته څه ضرورت دی ته تازه مارور کنه نشته زما ایزی پیسې چې وې شنا دي کار مې خپل نشته دی بینک اکاونټ مې سره نشته جی نشته اسم مې نشته پورتلو ما چې کوم خپل وعده کړی واغه ما سره تو رسوله دا میشن چې ما نه نسلو ما څه ویډیو نورم کړی دی خو زه چې کله یو میشن سر ته ورسوم ان شاء الله د هغې نه پس به بل میشن ته ځمه د خور نه چې ما ویډیو کړی وه د خور چې د کومو خبرو اظهار کړو الحمدلله په هغې کې زه 80% کامیاب شوی وم کوم چې د کرای مسله وه ان شاء الله هغه به خل شي کوم چې د راشن مسله وه ان شاء الله به خل شي صرف یو مسله د دې پاتې ده چې چونکې دا بیماره ده او د اپریشن دې ته مسله ده صرف دغه پاتې د بیماری د ایشو بولې ان شاء الله دا هم ختمو ډیر مرګرو ماته کمنټ وکړو چې په صحت کارت د ځان ته علاج وکړي نو دا خبره ماته سو ته کلیر کا چې دې خوراکې شه د صحت کارت نشته د لیلا خبره دا ځان ته په صحت کارت باندې علاج نشي کولی دا په پیسو باندې علاج کوي ډیر مرګرو سم رابطه کی دي د یورپ نه د خلیج ممالک ته دا مرګرو یو جهان مننه او نالت تی وی د سوشل میډیا په هغه ورکرانو باندې څوک چې داسې خوريانو او څوک چې د غریبانو پیسې خوري دا وی د لکبله بیګا چې ما سره سونه مرابطه شي وي نو ار یو مرګری پکې دویم دا خبره کړې ده چې ما خو پلان کې سوشل ورکر له پیسې ورکړي هغه پیسې غریب ته ملونه شوي ستاره لکبله چې دی نو داسې غریبانو چې دی هغه په جسم ورکول باندې مجبور شي کو ستاده یو یو روپۍ چې ده نو دا تاته راتلو دا صحیح حق در رسوله نن به زما داسې خور چې ده نو هغه داسې پټي ویډیوګانې به ما نه کولی نن به چې دی نو دغه مسافر رونه دغه دیو به د دې سوشل کارونو نه نفرت نه کو دي سوشل ورکرانو ته به روپیه وال مایک ولنه وي زنه حالت په هغه سوشل میډیا ورکرانو باندې څوک چې د غریب پیسې وي
او زه اپرین په هغه پښتنو باندې چې زه نه پیژندم او ډایرکټ چې د زمان نمبر ته یې پیسې وکړه هغه پیسې چې د هغه د خورتر ورسېدې کاکین ته مانه سودا راوړ کوټر سره راوړ سو یو روپې د دوه په وړاندې من راکړه ورکه بس 10 پیسې خلکو وخلې دین او ډیر مرګ شې یو اعتماد نکو کنه نو دا ما زکه د نمونه واغشتل او ما زکه تاسو ته دا درکړه او د سکرین شیدا غوي ګوري چې یو مطمئن شې او چې دا یو حق چې هغه حقدار تور رسید زموږ خورتر ورسید هغه د تور دنیا نه د خراب دنیا نه پاکي دنیا تراله بالکل هغه خدای عوام نه ما جوړ کی تاسو مخته جوړ در کی تاسو خدای پاک پر دې خوشاله شو ډیر ځات الله پاک دنه خوشاله شو ما خو لا پریدا په دې خدای رمضان شو خوشاله شو اسمان کې بلم خوشاله ما باندې نظر کې چیرې دی بد کردار نه ما وخت خپل بچو ته مزه خو خېټه لپاره وتی ما کرے دی بل لپاره ده نه ماچس د تیلی د ماچس هم سره غمو ار سبا خاون چې خزن لاس واغسته چې هغه بیا هغه بیا کومه لار شي ټیک شو مرنه خورجان د استاد ان شاء الله ار میاش کې برازو په یک تاریخ باندې او تاسو رب هم د کشنتې مرسته کوو دا میشن دا مقصد دا بجاری وی یو خور لا مونږه صدر په سر کو هم په کور کینو لا دغه ژوند مونږه بدل کو ان شاء الله سودا جوړ دن ما دوم روز جوړ کنا چې زما درنه زم خو دې په کوس په چې کوم جوړ خو به ګاونډیان دې چل شي اسی بس دا وایم چې خو دې په غره لا می دم شو بس چا چې ډونیشن کړو می دم شو خو دې په غره می شو دا نه کړل شي په مونږ کې ویته دعا کوم یا دوم به تاسو م یا دوم هغه می تام تام زما په سر صدر واچو تا لغه خرګ د زس شي مګم دا په کور کینی دوا کوي مونږ داس کې نغیا جته خو تعالی درګه خو دې عوام لمر کې چې زما سره ودرې ده زه په خپل مقصد کې د دې خور په دې کیس کې چې د 80% کامیاب شو ډېر مرګر چې دې وی کمنټ کو په ما رد بدوي ماته کنزل وکړه پرستل ز خپل کنزل نیم خپه ما دغه مرګری دغه پښتانه معاف کړی دي دغه وجه دا د چاوي ته د حقیقت پته نشته چې چاپرچل کې 50 تیریږي څنګه چې د خور په دې خور ډېر سخت تیری شوی دی او هغه سخت د پروګرام 50 منټ د خور هغه خبرې کومه په دې کې شامل کړي نو زموږ چې تاسو باندې سا واخلو نه بروټي خوري دې کې ما ډېر بنتي هي کټینګ کړي داغه نه پس چي چې د خور سره څه شوی دی هغه زنه شم بیان لازم ما په خولي باندې نه زما هغه الفاظ زنه شم بیانولي ډېر مرګرو غیله وکړه چې ستا الفاظ چې دین دار غیر معیاری دي خو زه دا غویم چې دا غیر معیاری الفاظ ما تاسو د دې لپاره دلک شرط یې چولی چې تاسو ته د حقیقت پته ولګی چې تاسو په معاشره کې حیوانان خومشته او دلته د انسان په شکل پرېختې خومشته زما مقصد ویورز نه دي زما مقصد مشورتیا نه ده زما مقصد په هاشي ختمول دي چکل خانی ختمول دي زما بو ویډیو دی یو ویوز خو شګه زما د سوچ مرګري چې هغه زما کاسي کوي چې هغه ملا سره ملاتړ ولا دي څنګه چې را سردارونه ولاړ دي نورونه را سره رابطه کوي ان شاء الله دا میشن بجاری وي کوم چې زما مشران دی قدیمه ست په دې میشن کې دعا کوي او کوم چې بهر ملکونه روړیان دی لفاق ولا ورک ورکړي هغه د 10 خوریان سره ودرېږي مال د یورپ هم درا کې نو زه دغه تناسم چې لفاق د غریب پیسې جیب کې واچو هغه زما په کپن باندې ولګي خو زما په سوچ کې ما سره مرګ ته یو کې چې پروز د قیامت الله پاک ته زموږ اړه زده وي